وآياته في نجوم السماء وفي الطير في جوه مصعدا هدى البينات بآي الكتاب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حافظ على هذه الصلوات المكتوبات لم يكتب من الغافلين، ومن قرأ في ليلة 100 آية لم يكتب من الغافلين أو كتب من القانتين. رواه ابن خزيمة. المنز هغ عزيم عبادت دا انسان بجوان كي شاغا پٹول عبادات کی اللہ رب العالمین تا خوش ترین عبادت. او دا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ پدے حدیث کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی و کم انسان چی دا فرزل منزو خاص اہتمام کی، دا پنزل منزو نا پا جماعت سر ادا کی، پا اخبل وقت کی ادا کی، پا خشوع پا عجزی باندے ادا کی، نو دا انسان اللہ رب العالمین پا غافلینو کی نہ لکھی بلکہ پا عبادت گزارانو کی لکھی، پا آغا انسانانو کی لکھی چا آغا ہمیشہ دا اللہ یادون کی. او کم انسان چی دا شپے دا سلو آیاتو تلاوت وکی نو دا انسانم اللہ رب العالمین پا غافلینو کی نہ لکھی بلکہ دا انسان پا قانتینو کی لکھی. دا حدیث صحیح ابن خزیمہ کی اغم موجود دی. دا غصید سلمان فارسی رضی اللہ عنہ دا حدیث دی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفرمائل چی من توضأ فی بیته فأحسن الوضوء ثم اتى المسجد. و کم انسان چی بخبل کور کی او دستا زکی او بیا مسجد تراسی شا او دستا زکی او بیا مسجد تراسی نو گوا کے دئی دا اللہ رب العالمین زیارت کہوں کی دی. او دا اللہ رب العالمین چی کم انسان زیارت کی دا اللہ رب العالمین باندی دا حق دی چی اللہ رب العالمین با دا اکرام کی. دا حدیث پا المعجم الکبیر کی موجود دی او شیخ البانی رحمہ اللہ دا صحیح درجہ ارکڑے دا. دا غصی د المنزو کی زنی داسی المنزون دی کل د سحار او د مازیگر دا دی اضافی فضیلتم راغلی دی او پا دی کی چی کم انسان کوتاہی کی دا غد پار دیر سخت وعیدم راغلی دی. پا دی باب کی دا عمارا ابن رویبہ رضی اللہ عنہ دا فرمائی دا خپل پلارس دی دا حدیث روایت کی چ هغه وایي چې ما رسول الله صلی الله علیه وسلم واوریدی چې ده وفرمایل چې لن یلج النار احد صلى قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. رواه مسلم. و اس کله به هغه انسان دوزخ ته نسی داخل چې هغه د لمر ختو سم مخکي او د لمر لیدو سم مخکي د لمانځه اهتمام کی، مطلب دا چ ہمیشہ د سحار منس پہ جماعت سرا، ہمیشہ د مازیگر منس پہ جماعت سرا ادا کی. دا حدیث پہ صحیح مسلم کی موجود تھی. دغسی دا ابو بکر ابن ابی موسیٰ آغا د خپل پلار سے روایت کی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ فرمائل چی من صلی البردین دخل الجنہ. چی کم انسان د سحار منس او د مازیگر منس اغا ہمیشہ پہ اہتمام باندے ادا کی نو دا انسان با اللہ رب العالمین اس کل اغا با ہمیں جنت تا داخل کی. پا اغتیر حدیث کی دا داغد وہ المنزو فضیلت پا دا سی الفاظو کی راغلی و چی وور تا بنا داخلیش، او پا دے حدیث کی دا فضیلت راغلی دی چی دا با جنت تا داخلیش. ذکر دا دے وجہ دادا چی دا دوار وقتونه دا غفلت وقتونه دی. اکثر انسانان
یا ځنی انسانان په دې وخت کې د دې مانځسه په غفلت کې او په لا علمی کې زیا خودی بدی یا په بل شی باندې مطلب مازګر وخت کې په کاروبار باندې اخته ای نو دې د وې صدې په دې مانځي د دوه په دې دوه منځو کې دی کوتاه کې دا سید ابو هريره رضی الله عنه یو بل حدیث دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار شاء الله رب العالمين كم فرشتي برتاسو باندي مقرر كل دي دوي فرشتي آغا دا سهار دا المانزسة دا مازيگر دا المانزبوري أو دوي فرشتي دا بيا زي أسمانو تخيج بيا نوري رازي دا مازيگر دا المانزسة دا سهار دا المانزبوري نو دا د سهار او د مازیګر پر مازه په وخت کې دا فرشته سره بدلیږي نو وای ثم يعرج الذين باتوا فيكم بیا چې هغه مازیګر راغلی د سهار د مانزه په وخت کې دی الله رب العالمین ته پورته کیږي اسمانو ته فيسالهم وهو اعلم بهم الله رب العالمین د دې فرشتو سره د دې بنده په باره کې پوښتنه کوي چې د ده څه عمل یې کوي په څه باندې اخته و نو دوی سورته فرمایي که چیرې دا انسان نیک انسان دی د سهار لمونځ د مازدیګر لمونځ ده په جماعت سره ادا کړي د دې انسان په باره کې څه ورته فرمایي فرشتې یقولون ترکناهم وهم یصلون واتیناهم وهم یصلون کوم وخت چې موږ مازدیګر ورلو دا انسان پر لمانځه باندې ولاړو کوم وخت چې موږ اسمانو ته راپورته کیدلو د سهار په لمانځه کې دا انسان په لمانځه باندې ولاړ دا حدیث متفق علیه حدیث دی صحیح بخاری او صحیح مسلم دا حدیث راوړی دی داسې د جندب ابن عبدالله رضی الله عنه حدیث دی دی وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې من صلى الصبح فهو في ذمه الله وای کوم انسان چې د سهار لمونځ په جماعت سره ادا کړي دا انسان د الله په حفاظت کی فلا يطلبنكم الله من ذمته بشيء الله رب العالمين چې دا کم شي د حفاظت ذمہ داری واخلي هغه دغه پښتنه بیا د بل چا سره نه کوي مکمل دغه شي حفاظت کی دغه سي په دې باب کې نورم احاديث راغلي دي او د عبد الله ابن عمر رضی الله عنه حدیثم دي چې نبی عليه السلام فرمایل چې ان افضل الصلوات عند الله صلاة الصبح يوم الجمعة في جماعة وبهترين منز أغد سعار هغل منز دي أغد الجمعة بورز باندي خوبة دي حالت كي چه إنسان ده سعار دغل منز بجماعة سر أداكي أو دا حديثم بشعب الإيمان كي موجود دي أو دا دا صحيح درجة حديث دي دا غسي دا ابو بصرة الغفاري رضي الله عنه حديثي دي وايش نبي عليه السلام وفرمال ان هذه الصلاه عرضت على من كان قبلكم فضيعوها ودغل منزنا استاش سمحكي بر كم امتنا ترسيوا بر اغو بانيون فرسيوا خو اغو دا زاكر بديك باغو سستيكوال فمن حافظ عليها كان له اجره مرتين وايش كم انسان دديل منزو حفاظتك وانا بش طريقه اداكي بخبل وقت اداكي بجماعه سر اداكي نودت الله رب العالمين ثواب او اجر دواريرك دا حديث بسي مسلم كي موجود دي او دغسي بلا مهمه خبر دادا شي دا د سهار او د ماشام د لمانځه په جماعت سره د ادا کولو ډیر فضیلت راغلی دی په دې باب کې د ام المؤمنین عائشه رضی الله عنه مشهور حدیث دی چې هغه په متفقون علی حدیث دی صحیح بخاری او صحیح مسلم کې موجود دی دا فرمایي وایي که چیرې دا خلق په دې فضیلت باندې خبر وایي چې د ماخستن او د سهار لمونځ په جماعت سره د ادا کولو څونه فضیلت دی نو بیا به دوی دا جماعت لمانځه ته به خامخا ځان رسولی وای که څوم دی رس کیدلی
او دا غسي دا عثمان بن عفان رضي الله عنه حديثي دي فرماي چي من صلى العشاء والفجر في جماعة كان كقيام ليلة. دا حديث با سي ابن حبان كي موجود دي فرماي عثمان بن عفان رضي الله عنه فرماي وي كم انسان چي دا مخصن منس او دا سهار منس با جماعت سرا اداكي مطلب مخصن منس با جماعت سرا اداكي بیا په دا غش پکې د سهار مونږ په جماعت سره ادا کی نو د دې فضیلت دون عظیم دی کله ټوله شپه چې د الله عبادت کړي. دا غسی په دې باب کې د ابن حبان کې یو بل حدیث هم راغلی چې مفهوم او معنا یې دغه ده. او دا غسی د عثمان ابن عفان رضی الله عنه یو بل حدیث هم دی فأكيد دا فرمايش سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل ويش كم إنسان دا مخصن منصب جماعة سر أداكي قواكي دا نمش بدأ لا عبادتك ومن صلى الصبح في جماعة فكأنما صلى الليل كله أو كم إنسان شي فدا غشبكي دا سهار منصب جماعة سر أداكي نو گواکی ټول شپه د الله عبادت کړی دی. دا حدیث دا په صحیح مسلم کې موجود دی. دا غسی په دې باب کې یو بل حدیث هم راغلی سنن ترمذی کې موجود دی خو دا هغه معنا او مفهوم هغه هم دې حدیث ته نږدې دی. د معاذ بن جبل رضی الله عنه حدیث دی نبی علیه السلام وفرمایل چې اعتموا بهذه الصلاه فإنكم قد فضلتم بها على سائر الأم ولم تصلها أمة قبلكم. وي دماغسن مز دي دا بجماعات سر دا كولو خاص اهتمامك زكا دا داسي المز دي بدي باندي تاسو دا مخكني أمتوسا تاسو تا فزيلت در كول سوي دي. أو دا غسي رسول الله صلی الله علیه وسلم دا هغه انسانانو ډیر زیات فضایل بیان کړی دي چې هغه همیشه د خپل ځان د مسجد سره عادت کړی دي. همیشه د ده شوق او د ده دا رغبت چې د مسجد ته ولاړ شي او هلته د لمونځ ادا کړي. په دې باب کې د ابو هریره رضی الله عنه هغه مشهور حدیث دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې ان للمساجد اوتادا الملائكة جلساؤهم. واي دا مسجدو زني داسي ملگري دي چه اغا دا مسجد سرا اغا دوستي لري او دا ملگرتيا ور سرا لري مطلب هميشه دا تعلق ور سرا لري نو فرشتي دا دي جلسا دي دا دي ملگري دي. نو واي كچير دي دغه انسانان چې هغه همیشه د مسجد سره خپل تعلق لري دی د یو ناجوړي د وجې سه یو بل عذر د وجې سه دی د مسجد سه منقطع سي نو فرشتې هغه د دې عیادت کوي. دا حدیث هم په مسند احمد کې موجود دی او شیخ الباني رحمه الله دې ته حسن حدیث ویلی دی. دا غسي د ابو د عبد الله ابن سلام رضی الله عنه یو بل حدیث دی چې هغه په سنن ابن ماجه کې موجود دی. په هغه کې هم دا دی چې الله رب العالمین هغه انسان ته خوشحاله کیږي چې هغه د مسجد سره خپل تعلق هغه قائم او دائم لري او مضبوطه تعلق جوړ کړی دی. او دا غسی د جابر ابن عبد الله رضی الله عنه بل حدیث دی چې نبی علیه السلام وایي وفرمایل چې اذا دخل المیت القبر مثلت له الشمس عند غروبها. وای هغه انسان چې هغه په ژوند کې د لمانځه سره خپل تعلق قوي ساتلی و همیشه به د لمانځه خاص اهتمام کوي. دا انسان چې کوم وخت مرګ ورته راسي او دی مړ سي قبر کې شخص سي نو وایي د لمر لیدو په وخت کې دی دا ووایي فیجلس ویمسح عینیه ویقول دعونی اصلی. دی وایي ما پرېږدئ چې زه لمونځ ادا کړم ځکه د په دنیا کې د دې لمانځه سره ځان عادت کړی و نو د مرګ بعد هم د ده شوق د دې لمانځه سره باقي پاتې دی. دا حدیث هم
په سنن ابن ماجه کې موجود دي. بل یو عظیم حدیث دی د انس ابن مالک رضی الله عنه، دی وایي چې قال رسول الله صلی الله علیه وسلم: من صلى لله 40 يوما، وای هغه انسان چې سلویش ورځي په جماعت سره لمونځ وکړي او په اول تکبیر تحریمه باندې دی وکړي، مطلب چې کوم وخت اقامت کیږي سلویش ورځي پرله پسې دی په مسجد کې، نو وای کتبت له براءتان، الله رب العالمین دی د دوو شانو سه آزادۍ، چیش دی؟ براءة من النار و براءة من النفاق. یو دی د وور سه آزادۍ په قیامت کې او په دې دنیا کې د نفاق سه آزادۍ، هیڅکله به دی الله رب العالمین په خپل وور په خپل جهنم باندې نه سوزي، په دنیا کې به په دې کې نفاق هغه نه راځي. دا حدیث چې دی دا په سنن ترمذی کې موجود دی او د حسن درجه حدیث دی. دا غسی بل حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، د ابو هريره رضی الله عنه حدیث دی، وای: من توضأ فأحسن وضوءه ثم راح فوجد الناس قد صلوا. اوس یو انسان سره یو وخت د دس لمونځ قضا شو، دی په ډیر اهتمام باندې اودس تازه کی، په ښه اودس تازه کی، بیا ولاړ سي مسجد ته دې دپاره چې دی لمونځ وکړي، نو هغه لمونځ د ده سه قضا سوی، خو د ده شوق دای چې زه جماعت ته ځان ورسوم، نو الله رب العالمین ده ته د جماعت د لمانځه د ادا کولو هغه ثواب او اجر ورکوي. دغسې اوس یو انسان دی، هغه د خوب د وجې سه د ده سه فرضي لمونځ هغه قضا سي، نو د ده په باره کې څه حکم دی؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث کی فرمائی، دا انس ابن مالک رضی اللہ عنہ حدیث دی، وای: من نسی صلاة فلیصلی اذا ذکرها، وای کم دا کم انسان سا که المنز یر سی، مطلب تا پا یو شی باندی مصروف اسولی او دا المنز وخرا داخل سو ازان وسو جماعت سو او تا پا مصروفیت دا وجی سداستا سا یر سو، نو دا بارکی دا دی چې فوراً دی دا المنز ادا کی کم وخت چې دا دا پایات سی. او دا غسی دا ابو قتاده رضی الله عنه حدیث کی نبی علیه السلام فرمائی، وای کچیری دی دا خوب دا وجی سی دا المنز دا دا ستیر سی، نو دا دا پا بارکی او دا دا حکم دی: فلیصلیها احدکم من الغد لوقتها. وس زن دا سی وقتونه دی پاره کې د نفلی منزو د ادا کولو سمانه راغله، په دې وختو کې یو د مرخه تول وخت او یو د مر ولیدل وخت. د عبد الله ابن عمر رضی الله عنه حدیث دی، و نبی علی السلام فرمایل چې: لا تحروا بصلاتکم طلوع الشمس ولا غروبها، تاسو د المنز په داسې وخت کې مکوي چې یا المر ولیږي یا المر راپورت کیش. دا متفق علیه حدیث دی. دا غسی دا اغا انسان دیر زیاد فضیلت را غلی دی چه اغا پا مسجد کی دا یو المانزه بعد دا پا مسجد کی کشینی او دا بل مانزه دا پار انتظار کی. دی باره کی رسول الله صلی اللہ علیه وسلم پا صحیح حدیث کی فرمائی، دا حدیث په صحیح مسلم کې موجود دی، د ابو هريره رضی الله عنه په روایت باندې چې: الا اخبركم بما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات. وای نبی عليه السلام وفرمایل چې: اي صحابه کرامو، آیا زه تاسو ته داسې عبادت نه دروښیم چې په هغه باندې ستاسو ګناهونه هم معافیږي او ستاسو درجات او مرتبې هم پورته کیږي؟ نو بیا نبی عليه السلام وفرمایل چې او دست تازه کول خوش پوره او دست تازه کول، او دغه سي کثرت الخطا الى المساجد، مسجدو ته ډیر قدمونه اخستل، وانتظار الصلاه بعد الصلاه، دیو المنزه بعد په مسجد کې انتظار کول و بل المنزه د پاره، مطلب د ماشام د المنز دی وکي تا په جماعت سره
من زباد دی سنت المنزو کی دا بعد پا مسلیک شین استلی دا مخصن دل منزل پا انتظار باندی او پا دی دوران کی تا تلاوت وکی او نور عبادات نو تا پا دی باندی ستا درجاتون پورتا کیجی او ستا گناهون آغون معافیج دا غصی که یو انسان دا سعار دل منزل باد کشینی در المر و خطو پوری پا دی وقت که دی دا اللہ ذکر کی نو دام یو دیر عظیم فضیلت والا عبادت تی انس ابن مالک رضی اللہ عنہ فرمائی چی نبی علیہ السلام مو فرمائی چی من صل الغدات فی جماعہ ثم قعد یذکر اللہ حتی تطلع الشمس و یو انسان دا سعار منس پا جماعت سر ادا کی او دا غباد بیاکشینی دا اللہ ذکر کی در دی بوری چی المر و خیش ثم صلا رکعتین بیا دورکات المنز ادا کی دا دی دون عظیم ثواب نبی علیہ السلام پا دی حدیث کی ذکر کری دی چی کانت لہو کا اجر حجت و عمرہ گوا کی دا انسان یو حج ادا کی او یوائی عمرہ ادا کر پس باندی پا دی باندی شتا دا سحار منز پا جماعت باندی ادا کی او دا غباد اکشین سلی پا مسجد کی او در مر بلی دو بری تا دا اللہ ذکر وکی او در مر خطلو بعد تا دورکات المنز ادا کی گوا کی چتا حج او عمرہ ادا کر نبی علیہ السلام فرمائی چی تامت پورا حج عمرہ ثواب دی انسان تا ملاویش دا حدیث پا ترمیزی سنن ترمیزی کی موجود دی او شیخ البانی رحمه اللہ پا سلسلة صحيحة كيوم راوردي دا قصد أبو أمامة رضي الله عنه حديثتي چي نبي عليه السلام وفرمائل چي كم إنسان دا سهار منزاداكي ثم جلس يذكر الله حتى تطلع الشمس بيكشيني پا مسجد كي در دي پوري چي المرة وخيجي دي دا الله پا ذكر كي مسروفي بيا ولارس دورقات المنز اداكي انقلب بأجر حجة وعمرة دا بدت دا پورا حج او دا عمره ثواب او اجر ملاوسی دا حدیث با المعجم الكبیر کی موجود دی او دا غصی چکم انسانان پا فرض موز دا ادا کول دا پار پا اول صف کی دی ریج دا دی انسانانو دیر زیاد فضیلت را غلی دی دا ابو حریر رضی اللہ عنہ حدیث دی لو تعلمون ما فی الصف الاولی ما كانت الا قرعه وكثير تاسو فاول صف كي دريدو بالثواب او اجر ما نخبرسي نو تاسو بدا فيصله بقرعه اندازي باندي كوالي دغسي دبراء ابن عازب رضي الله عنه حديث لي ونبي عليه السلام وفرمان ان الله وملائكته يصلون على الصف الاول الله رب العالمين دهغ انسان ثناء تعريف كي فرشتے درود و سلام پروائی پر آغا چا بانچی آغا پا اول صف کی دریش دا حدیث پا سنن ابن ماجہ کی موجود دی او صحیح حدیث دی او دا غصی کم انسان دا زن انسانانو دا عدد جور سوی چی مسجد تراشنو اول صف کی ندریش او زنی وقت پا اول صف کی زایمی بیام دا کوشش دایی چی پا دوام صف کی شاد صفو کی ودریش دا دی دیر سخت و عید را غلی دی رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي ده أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها برواية باندي چي لا يزال قوم يتأخرون عن الصف الأول حتى يؤخرهم الله وي زني خلق شاتا كيجي بالمنزوكي در دي بري چه الله رب العالمين ده خلق شاتا كي أو ورتي وراتي ده حديث دام با سنن أبي داود كي موجود دي او دغسی د صف په باره کې ځینې احکام او مسائل دي مختصرا زه هغه ته اشاره کوم اول دا چې هر مسلمان په کار دا چې کوشش وکړي چې دا صفونه هغه وصل کړي او نږدې ودرېږي ځکه په دې باب کې د عبدالله ابن عمر رضی الله عنه حدیث دی سنن نسائی کې دا حدیث موجود دی چې من وصل صفا وصله الله وكم انسان چی صف اغا وصل کی او اغا کما
خالقات دا غور لری کی مطلب ترال مسجد تا او پسف کی دے ون پر زائے خالی تھی نو پکار دا دا چھتا دا پر دا صف کی ودر ایجے او دا کم خالی زائے چھ دی دا ختم کی پا دے باندی اللہ رب العالمین تا دا خپل رحمت سر وصل کی او کم انسان چی صف قطع کی او صف اغا پما بینس کی او خلا راولی نو دی دا اللہ دا رحمت سا اغا پا دے باندی لیرے کیش بلکہ دا ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہ یو بل حدیث کی نبی علیہ السلام فرمائی وَمَن صَدَّ فُرْجَةً بَنَى اللَّهُ لَهُ بَيْتًا فِي الْجَنَّةِ وَرَفَعَهُ بِهَا دَرَجَةً وَيَتَرَى لِصَفِّكِ دَيُونَ پَرزَي خالدي نو تدل تو دره نو پدی باندی الله رب العالمین تا ته په جنت کې یو بنگلا در جوړي او ستا درجه او ستا مقام اقدر پورته کی نو دا سونه معمولی عبادت تی او په دې باندې الله رب العالمین انسان ته سونه عظیم ثواب او اجر ورکړي. دا غسی د انس ابن مالک رضی الله عنه حدیث دی نبی علیه السلام چې په کوم وخت اقامت وسو او جماعت منځ به صحابه کرامو ته ورکوي نو په دې حالت کې به فرمایله چې سو صفوفکم خپل صفونه هغه برابر کړي فان تسویه الصفوف من تمام الصلاه د صفو برابرول دا د مانزه د کمال په کمال کې داراسي مطلب په دې باندې انسان منس کاملیږي پوره کیږي نو دې د وجه د صفو په کار دا د ډیر خیال وساتل سي دا غسي چې کوم وخت انسان پر مانزه باندې ودرېږي نو په دې حالت کې په کار دا ده شدی اول الله اکبر تکبیر تحریمه باندې د خپل مانزه آغاز وکي د دې نور مسائل به ان شاء الله پر روانو برخو کې موږ بیانو خو صرف د آخري حدیث تاسو مخکې بیانومه هغه دا چې کم وخت انسان لمونځ شروع کیږي نو دعا الاستفتاح هغه کمی کمی دعاګانې راغلی دي چې هغه په کار دا ده چې لمونځ گزار هغه دعاګانې ووایي. اوله دعا هغه د ابو هریره رضی الله عنه په روایت باندې چې وایي کوم وخت به رسول الله صلی الله علیه وسلم پر لمانځه باندې ودرېدی نو بیا به دا دعا ویل اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب اللهم نقني من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد. دا حديث متفق عليه حديثي سي بخاري او سي مسلم كده حديث راغلي دي او دا غسي او بل دعا راغلي دي شاغه په سنن ابي داوود كده نبي عليه السلام چې په کوم وخت الله اکبر پر لمانځه باندې به ودرېدی تکبیر تحریمه به وویل نو د هغه بعد بیا دا دعا ویل دا هم صحیح سند باندې دا دعا راغلې ده سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك ډېر مختصر دعا ده. نو دا مسنوني دعاګانې چې په لمانځه کې هغه به موږ په روان پروګرام په اړخو کې به انشاءالله بیانوو دا هر مسلمان ته دا پکار ده چې دغه مسنونی دعاګانی هغه دی په یاد کی او خپل کوشش وکي چې دا کم منځ ادا کوم هغه عبادت چې هغه په ټولو عباداتو کې یو ډیر بنیادی حیثیت لري هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم پر طریقه باندې هذا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. وآياته في نجوم السماء وفي الطير في جوه مصعدا هدى البينات بآي